نن د پښتنو کاوی میدان ته راوتلې دي مشر عمران خان دی چې نړۍ اوس پېژندلې دي نن د پښتنو کاوی میدان ته راوتلې دي مشر عمران خان دی چې نړۍ اوس پېژندلې دي مشر عمران خان دی مشر عمران خان دی پښتنو ته خپلواکي غواړي لارو بردار افغان د پاره ازادي غواړي لارو بردار افغان د پاره ازادي غواړي دا غیرت مل مشر په غیرت هر چا منلی دی مشر عمران خان دی چې نړۍ اوس پېژندلې دی مشر عمران خان دی چې نړۍ اوس پېژندلې دی او نن د پښتنو کوي میدان ته راوتلې دی مشر عمران خان دی چې نړۍ اوس پېژندلې دی مشر عمران خان دی چې نړۍ اوس پېژندلې دی د پښتون واړی چې روان د سباون پر لار مشر عمران خان دی مدام زی د پیوستن پر لار مشر عمران خان دی مدام زی د پیوستن پر لار دا یو بچاو د ملنګو د ملګرو فرمایش د غیرت اواز نن پر چاورې دلیدی مشر عمران خان دی چې نړۍ اوس وژن دلیدی مشر عمران خان دی چې نړۍ اوس وژن دلیدی مشر عمران خان دی چې دا شنو د زمري لري وای ما کل پښتانه ار وخت نه لري وای ما کل پښتانه ار وخت نه لري ما په مینا مینا دا شعر ورته لیکلی دی وانه سیمه مشر عمران خان دی چې نړۍ اوس پېژندلې دی مشر عمران خان دی چې نړۍ اوس